the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to Grade 10 English book, Unit 10, Lesson 8, page 125 and 126. د لوی او مهربان خدای تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست ګران زده کوونکو. لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ د نن ورځې لوست مو د 10م ټولګي انګلیسي کتاب څخه 10م څپرکی 8م لوست دی او تاسو به د خپلو کتابونو 125مه او 126مه پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Dear students, before we start our today's lesson, we have studied one section in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې د نن ورځې د درس ته ورشو نو تاسو پوهېږئ چې د تېرې ورځې په درس کې موږ یوه برخه ولوستله، هغه هم د اکټیویټیز یا فعالیتونو برخه وه. نو ګران زده کوونکو لکه د فعالیتونو یا کړنو په برخه کې موږ هلته ریپورټډ کوېشن ولوستل. ریپورټډ کوېشن هغه پوښتنې دي چې په غیر مستقیم ډول کیږي. یو څوک له تاسو مستقیم پوښتنې کوي او تاسو وایئ چې هغه کس له ما نه داسې وپوښتل بل کس ته وایي. نو ګران زده کوونکو دا په انګلیسي ژبه کې ډېره کارونه لري. نو ځینې قوانین یې درلودل چې هغه قوانین باید تاسې مراعات کړئ. لکه په اګزلري چې شروع کېږي د اګزلري لپاره بیا موږ د ریپورټډ کوېشن لپاره اف فور ویدر کلمې کاروو او که ډبلیو ایچ کوېشن یې بیا خپله ډبلیو ایچ کوېشن د ریپورټډ کوېشن لپاره تکراریږي. نو ګران زده کوونکو دې برخه کې مې کورنۍ دنده هم درلوده، ځینې جملې مې درکړې وې، تاسې به هغه ریپورټډ سپیچ ته اړوئ. نو هیله ده چې هغه مو ریپورټډ سپیچ ته دا جملې اړولې وي او تبدیل کړي مې وي. نو ګرانو زده کوونکو کورنۍ دنده مو اماده کړئ، د لوست په وروستیو شیبو کې ګورو. Dear students, before we start our today's lesson, pick up your pens, open your books and notebooks and write a key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې لوست پیل کړو، ښه به وي تاسو قلم، کتابچه او کتاب اماده کړئ، مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او که کومه پوښتنه مو درلوده نو کولی شئ د لوست په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Dear students, in today's lesson we are going to study two sections. ګران زده کوونکو د نن ورځې لوست کې دوه برخې لولو. The first section is review. لومړۍ برخه تکرار یا بیاکتنه ده. The second section is vocabulary list. او دویمه برخه د لغتونو زیرمه ده. نو ګران زده کوونکو دغه دوه برخې به د نن ورځې لوست کې ولولو. Dear students, let's start our today's lesson. ګران زده کوونکو ورځو او د نن ورځې درس پیلوو. دلته reporting question یا هغه ګزارشي پوښتنې دي. نو ګران زده کوونکو دا چارت تاسو ګورئ. په دې چارت کې موږ ته په اړه د ریپورټینګ کوېشن په اړه دلته زیات معلومات راکړي دي. نو راځئ چې دا معلومات ولولو چې ویلي دي په دې برخه کې. How to report a question. څنګه موږ کولی شو یو پوښتنه ریپورټ کړو یا بل کس ته دا پوښتنه په غیر مستقیم ډول وایي. When the question is yes, no, it is introduced by a for whether. کله چې پوښتنه په یس نو په هو نه باندې شوي وي نو هلته تاسې کولی شئ د اف ویدر کلمې وکاروئ په ریپورټینګ کوېشن کې. But if it is an interrogative question, we use the interrogative words itself in reporting. کله چې پوښتنې پر هغه ډبلیو ایچ کوېشن باندې شوي وي نو تاسې ډبلیو ایچ کوېشن کلمې خپله کولی شئ په ریپورټینګ سپیچ کې وکاروئ. نو ګران زده کوونکو راځئ وربشو لومړۍ بېلګې ته. The boy said, will you buy me a book? نو هغه ماشوم وویل چې آیا تاسې به ما ته یو کتاب واخلئ؟ نو دا به ګران زده کوونکو دلته څنګه ریپورټ کوو. The boy asked، وایي هغه ماشوم پوښتنه وکړه
A for whether I would buy him a book. که آیا زه به یا ته به دوی ته یو کتاب واخلي. نو ګران زده کوونکو دلته یې پوښتنه کړې په غیر مستقیم ډول، یعنی له ما څخه چې تاسو به یو کتاب راته واخلئ او په بل هغه کې چې آیا ته به یو کتاب راته واخلي. نو داسې په دې کې دوه ټکي ډېر ګران زده کوونکو مهم دي. یو ټینس زمانه پکې ډېره مهمه ده، او بل هغه ضمایر پکې ډېر مهم دي چې ضمایرو هغه چینج یا بدلون دی چې هغه هم ډېر مهم دی چې تاسو باید هغه په نظر کې ونیسئ. ښه ګران زده کوونکو لومړی بېلګه درته کار کومه. The boy said هلک وویل will you buy me a book چې تاسو به ما ته یو کتاب واخلئ. بیا reported question کې څه وایي the boy asked هلک پوښتنه وکړه A for whether I would buy him a book چې آیا ته به هغه ته یو کتاب واخلي. نو ګران زده کوونکو دلته راځو بله پوښتنه شوې دویمه Do you go to school at 8 o'clock today said my neighbor. نو زما ګاونډي وویل چې تاسو به 8 بجې ښوونځي ته لاړ شئ. نو دلته ګران زده کوونکو بیا reporting question کې څنګه ویل کېږي My neighbor wanted to know وایي زما ګاونډي وغوښتل چې پوه شي If I went to school at 8 o'clock that day چې آیا ته 8 بجې هغه بله ورځ ښوونځي ته تللی وي. نو ګران زده کوونکو دا د ریپورټینګ سپیچ برخه ده چې هغه مستقیمې پوښتنې باید په غیر مستقیم ډول وشي. نو ګران زده کوونکو راځمه درېیمې پوښتنې ته. دلته درېیمه پوښتنه شوې ده Where is نقیب said the teacher. وایي ښوونکي ویل چې نقیب چیرته دی. نو دا پوښتنه به څه ډول کېږي The teacher inquired where نقیب was. وایي استاد په دې لټه کې شو یا یې وپوښتل چې نقیب چیرته و. نو ګران زده کوونکو که زمانه حال وي نو بیا ریپورټډ کوېشن کې زمانه تیر مهال راځي. نو ګران زده کوونکو څلورمه بېلګه دی What are you doing said my father. وایي زما پلار وویل چې څه کوې. My father asked me what I was doing. نو زما پلار مې پوښتنه وکړه له ما څخه یې پوښتنه وکړه چې تا څه کول. او ګران زده کوونکو دلته نوټ یاداشت دی. د نوټ په برخه کې موږ ته څیلي to do words are omitted from indirect question. to do verb لکه do does did چې دی دا په indirect question کې یا غیر مستقیم پوښتنو کې له منځه ځي یا لویږي. نو ګران زده کوونکو هلته یې موږ په جملو کې بیا نه کاروو. راځئ دا بېلګې ولولو. Do you have a red car said the shopkeeper. دکاندار وویل چې آیا تاسې یو سور موټر لرئ. The shopkeepers inquired if I had a red car. وایي دکاندار دا وپوښتل چې آیا تا یو سور موټر درلود. او داسې ګران زده کوونکو بله بېلګه دی The teacher said Did you have homework. نو وایي ښوونکي وویل چې آیا تاسې کورنۍ دنده درلوده. نو دا به څنګه انډایرکټ اړو ګران زده کوونکو دلته to do does did ټول لویږي او بیا پکې په ریپورټډ کوېشن کې نه تکراریږي. The teacher wanted to know. ښوونکي وغوښتل چې پوه شي if we had homework چې آیا تاسو کورنۍ دنده درلوده. نو ګران زده کوونکو دا یې ژباړه او دغه برخه کې موږ د ریویو په برخه کې ریپورټینګ کوېشن یو ځل بیا تکرار کړه. کله چې ریپورټینګ کوېشن په do does did او اکسلري فعلونو باندې ترسره کیږي نو دغه په ځای په انډایرکټ کې بیا موږ کولی شو چې د دې پر ځای موږ if whether کلمه وکړو. او کله که ډبلیو ایچ کوېشن یي بیا خپله ډبلیو ایچ کوېشن په دې برخه کې تکراریږي. ښه ګران زده کوونکو راځئ چې ورشو بلې برخې ته.
په بله برخه کې ګران زده کوونکو موږ ته وایي read the following question then change them to indirect speech. وایي د لاندې پوښتنې ولولئ او وروسته indirect یا غیر مستقیمه وینا ته واړوئ. نو ګران زده کوونکو دلته هم د reporting question and indirect question برخه ده بیلګې راکړل شوي دي او دا بیلګې به موږ هلته واړو indirect speech. ښه ګران زده کوونکو لومړۍ پوښتنه شوې ده دې برخه کې do you know French؟ وایي ته په فرانسوي باندې پوهېږي. said the Frenchman هغه فرانسوي کس وایي وویل چې په د فرانسوي باندې پوهېږي یا دې زده ده. the Frenchman said if whether I knew French. وایي هغه فرانسوي کس وویل چې آیا ته فرانسوي پوهېدې. نو ګران زده کوونکو دویمه بیلګه درته کار کوم. where do you live said the new student. نوي زده کوونکي وویل چې تاسو چیرته ژوند کوئ. the new student said where I lived. نو نوي زده کوونکي وویل چې ته چیرته ژوند کوي. او ګران زده کوونکو درېیمه پوښتنه ده. درېیمه پوښتنه my cousin said are we going to Solang. نو ګران زده کوونکو دا به څنګه چینج کوو. my cousin said if they were going to Solang. and څلورمه جمله ده ګران زده کوونکو I'm a student said the sick boy. هغه مریض هلک وویل چې زه یو زده کوونکی یم. the sick boy said if he was a student. نو هغه مریض هلک وویل چې یا هغه یو زده کوونکی و. او ګران زده کوونکو دلته پنځمه بیلګه هم راغلې. نو پاتې بیلګه به ګران زده کوونکو تاسې کار کوئ. زه به بیلګې درته ولولم او دغه رولز یا قواعد به مراعات کړئ چې څنګه دا چینج کیږي. نو پنځمه بیلګه درته لولم. رحمت الله said will you take me to the party. دا به ګران زده کوونکو چینج کوئ. شپږمه جمله د ګران زده کوونکو نعمت الله said how is your father. او اومه جمله ده what is the matter said the school principal. او اتمه جمله ده ګران زده کوونکو when are you going to go to Nimruz said the director. نو او نهمه جمله ده ګران زده کوونکو are you taking the cameraman say he said. او لسمه یولسمه جمله ده how much is a kilo of sugar said the customer. او وروستۍ جمله ده ګران زده کوونکو the patient said will you come at the clinic. دغه برخې ګران زده کوونکو د جملې ما ورته ولوستلې. تاسو په هغه پاتې برخه خپله کار کړئ. Now let's do a quick recap of our today's lesson. We have studied two sections. The first section was review and the second section was vocabulary list. ګران زده کوونکو د نن ورځې لوست کې مو دوه برخې ولوستې. لومړۍ برخه تکرار یا بیاکتنه وه او دویمه برخه د لغتونو زیرمه وه چې موږ مختلف لغتونه په دې برخه کې ولوستل. At the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. It must be done exactly and properly. ګران زده کوونکو کورنۍ دنده لرئ او کورنۍ دنده ډېره مهمه ده. باید په سمه توګه ترسره کړئ. homework. Memorize the vocabulary list of page 126. تاسې به د 126مې پاڼې د لغتونو هغه زیرمه یا کوم لغتونه چې په دې پاڼه کې راغلي هغه به زده کوئ او یادوئ. ښه ګران زده کوونکو دا د نن ورځې لوست. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.